السلام علیکم اگرانو لیدونکو د پکسل ایپ لپاره تاسو د اردو او د پښتو پونټونه څنګه را ډاونلوډ کوي یعنی د لپاره ډیر ملګرو کومنټونه کړي او میسجونه کړي چې وحید بای موږ د پکسل ایپ لپاره د اردو او د پښتو پونټونه څنګه را ډاونلوډ کولای شو نو جی بالکل په ډیره اسانۍ سره تاسو د پکسل ایپ لپاره د اردو او د پښتو پونټونه را ډاونلوډ کولای شي او بیا په خپل لیکلو باندې استعمالولای شي یعنی کله چې موږ لیکل کوو په پکسل ایپ کې موږ په خپل لیکلو باندې پونټونه استعمال کوو زمونږ لیکل ډیر زیات زبردست او ډیر زیات تګړه ښکاري نو چې تاسو پکسل ایپ استعمال وي تاسو په پکسل ایپ کې لیکل کوي د اردو د پښتو بیا خو تاسو لازمی د تاسو خامخا خپل پکسل ایپ لپاره د اردو د پښتو پونټونه ډاونلوډ کړئ د لپاره تاسو لیکل ښایسته ښکاري نو د لپاره زموږ سره ویډیو تر پای وګورئ د ویډیو شروع کې نه مخکې ملګري کوم سپورټ کوي مهرباني وکړئ موږ د یوټیوب د لارې سپورټ کوي زموږ چینل سبسکرایب کړئ سو لیټس بیګن نو ګرانه د لپاره په تاسو کده کار وکړئ تاسو خپل موبایل کې به یو پونټ فایل لا ډاونلوډ کوئ نو کوم ملګري موږ د یوټیوب د سایډ نه وګورئ تاسو راشي د ویډیو ډسکرپشن ته او کومنټ ته هلته به تاسو یو فایل لینک ملاو شي مطلب هلته تاسو ته پونټونه ملاو شي یو فایل دی تاسو په هغه لینک باندې به تاسو کلیک واخلئ او ستاسو سره به د پونټونو یو فایل را ډاونلوډ شي کوم ملګري موږ د فیسبوک د سایډ نه ګورئ تاسو راشي د ویډیو کومنټ هلته به تاسو په لوی کومنټ کې ما یو لینک درکړی وي په هغه لینک باندې تاسو کلیک واخلئ د پونټونو فایل دی تاسو په هغه فایل په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ کله تاسو را ډاونلوډ کړئ ډیر زیات آسان کار دی هیڅ مشکل نشته تاسو راشي دی ویډیو کومنټ ته دا غی نه بعد کې بتا سو دس کارو کې به تاسو راشي دی اپلیکیشن برا ډاونلوډ تاسو ښکاری زیډ آرچیور نو کوچیر تاسو سره دا نوی دا بتا سو د کوم ځای نه را ډاونلوډ کوي نو کوم ملګری موږ د یوټیوب د سایډ نه ګوري تاسو سره ډیسکریپشن ته کومنټ دالم تاسو دی اپلیکیشن لینک ملاو شي کوم ملګری موږ د فیسبوک د سایډ نه ګوري تاسو مو دی ویډیو په کومنټ کې لینک ملاو شي تاسو په دوانه شین په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کې مطلب پون فایل برا ډاونلوډ کوي او د اپلیکیشن بتا سو را ډاونلوډ کله تاسو را ډاونلوډ کله دغه دوانه شین بیا بتا سو راشي د اپلیکیشن با کولاو کلی کله تاسو کولاو کولو کافی آسان کار دی مشکل نشتری بیا به تاسو کار وکړئ تاسو پراشي ډاونلوډ فولډر تاسو بخکاری په دې کې به تاسو ډاونلوډ فولډر پیدا کړئ سیمبل په تاسو کلیک واخلئ کله تاسو په کلیک واخیستل د بس تاسو سره ټول پونټونه ډاونلوډ شي مطلب هغه فایل بل تاسو سره ډاونلوډ کړل د بس تاسو سره راشي ټیک شولا دا غینه بعد کې بس کار وکړئ ټول پونټونه بعد تاسو ته ملاو شي دې نه بعد کې ګوره کوم پونټ چې تاسو اوس پکسل لیپ لا اډ کوئ هغه به تاسو په کومه ترول به تاسو تلتا اکسټریک کوئ ټیک شولا نو ګوره زه راځم ته یو پونټ زه دغه کومه ګوره په مثال لاسي ځلان دی راځم دغه فایل ما را ډاونلوډ کړی دی نو پرې کوي تاسو دغه شانې ډېر پونټونه ملاو شي نو ګور زه راځم پرې کې یو پونټ په مثال لاس زه دا پونټ هلته اډ کول غواړم په پکسل ایپ لپاره بوزما تاسو به سمپل په دا پونټ باندې داسې کلیک واخلې کله تاسو په کلیک واخیستلو تاسو ښکاري اکسټریکټ هیر پر دې باندې کلیک واخلئ دا سحکاری کله تاسو پرې باندې کلیک وکړئ لابس تاسو سره ایکسټریک شي ګور تاسو سحکاری زمنګ سره ایکسټریک شلو نو دا ما مخ کې ایکسټریک کړی دی بیا به هر یو پونټ بتاس بیا په دې دوباره په لاندې پونټ بتاس څنګه شان کلیک وکړئ او دا وون تاسو ایکسټریک هیر پرې باندې کلیک وکړئ دا بس تاسو سره ایکسټریک شي ټیک شولا مطلب هر پونټ بتاس دغه شان ته کې ایکسټریک په دې طریقې سره یعنی هر پونټ بتاس څنګه شان کلیک وکړئ دا سحکاری ایکسټریک هیر پرې باندې کلیک وکړئ دا ټول پونټونه بتاس دغه شان ته کې ایکسټریک ټو هیر کې کل چې تاسو دا کار وکړو دینه بعد کې بیا تاسو راشي پکسل لیپ ته خپل پکسل لیپ بکول او کړه ګور زر اعظم پکسل لیپ ته بیا به تاسو لاندې په دا ای باندې کلیک واخلې ټیک شولا بیا به تاسو دی خواره شل دی لیکلې پون پر دی بکلیک واخلې او دینه بعد کې برس کار وکړې بیا به تاسو ښکاری بره لیکلې مای پون پر دی بکلیک واخلې او تاسو ښکاری دی سایت لیکلې ټی پر ټی بکلیک واخلې ټیک شولا او بیا به تاسو راشي ډاونلوډ فولډر ته تاسو بولنه ډاونلوډ فولډر راشي او دینه بعد کې بل تاسو چې کوم پټو نه تاسو ولته ایکسټریک کړي واه بټول تاسو او تاسو به سیمپل داسې ټیک ولګ ګورې ټیک په ولګ چومره پونټونه چې تاسو ولته دغه کړي هغه به تاسو ښکاری ټیک ولګوي او لاین تاسو ښکاری اډ سلیکټډ پر دې بکلی اخلي دلته بس تاسو سره دا ټول پونټونه راشي ګور تاسو ښکاری زما سره دغه دی ارال پرې کې زما سره د پښتو پونټونه دلته لري پښتو تاسو ښکاری دا ټول زما سره تاسو په دې طریقې سره مطلب پکسل لیپ لا پونټ اډ کولای شي نو کافی آسان کار دی نو چیرې ویډیو خوشمره بنو کړئ زما ویډیو لایک کړئ زما خپل ملګرو سره لازمی شیر کړئ.